بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل تر علمه 7th اگست بیک اپ ان ریسټور. نن به انشاءالله دوه کلاسونه اخلو، یو آفټرنون شفت کې 3 بجې، بل نایټ شفت کې 10 بجې. دا موږ سره آفټرنون شفت دی 3 بجې بیک اپ ان ریسټور دی. صحیح ده. زه رالم سټارټ بټن ته، کنټرول پینل ته، اټو پلی پورې مو ویلې. نو اوس به راځو بیک اپ ان ریسټور ته. اول باید بیک اپ ان ریسټور معنا باندې ځان پوه کو او بیا دې باندې کار شروع کو. بیک اپ معنا دا ده چې ته د یو ډیټا د یو ډرایو یا د یو فولډر کاپي ځان سره ساتي. ریسټور معنا دا ده چې فار ایگزامپل که هغه فولډر یا هغه ډرایو هغه له تا څخه ریموو شو، در څخه ډیلیټ شو، وایرس وواهه، ختم شو، ته کولی شي چې همدغه کاپي همدغه بیک اپ چې کوم دی دا ریسټور کړي او هماغه معلومات چې د کوم تا بیک اپ اخیستی و په خپل حالت کې لاسته راوړي. فار ایگزامپل بعضې ملګري هغه پوره د وینډوز بیک اپ اخلي، سی ډرایو. که فار ایگزامپل یو میاشت پس د دغه وینډوز وایرس ووهله یا فار ایگزامپل سلو شوله، نو کوم دغه بیک اپ چې د یو میاشت مخکې اخیستی دی دا ورباندې دوباره رن کي، نو دې ته به وینډوز نوي شي بغیر د انسټالېدو نه. خو یاد ساتئ کوم وخت کې چې تا بیک اپ اخیستی و هغې ټایم کې چې څومره پروګرامونه تا سره انسټال و هغه به تا ته ریسټور شي. خو که له بیک اپ څخه وروسته تا نوي نور انسټال کړي دي، فار ایگزامپل تا د بیک اپ څخه مخکې مس افس انسټال کړې وه، بیک اپ څخه د وروسته چې تا بیک اپ واخیسته دې څخه د وروسته کورل ډرا، فوټوشاپ، فار ایگزامپل السټریټر دا تا انسټال کړه، چې کله فار ایگزامپل تا دغه بیک اپ رن کړو مس افس به پکې پاتې وي، دا کوم چې تا وروسته انسټال کړي بیک اپ نه وروسته کورل ډرا دی که فوټوشاپ دی که هر یو پروګرام دی دا به ریموو شي بیا. صحیح ده. نو زه راځم اوس تاسو ته یو سمپل اگزامپل در کومه. زه یم فار ایگزامپل د ذبیح الله زربوز والا چې کوم یوزر دی دې زه بیک اپ اخلمه، دې دپاره زه دې بیک اپ اخلمه چې دې سایز کم دی. زه غواړم چې دې بیک اپ واخلمه. دا ما سره لایبرري در دی، پکچرې هم ما سره پکې موجود دي، ویډیوز هم را سره پکې شته. صحیح ده که نه؟ دغه پکچر دا ویډیو ګانې. نو زه غواړم چې د دغه لایبرري بیک اپ واخلمه. زه کولی شم، صحیح شوه، زه به راشم بیک اپ ان ریسټور باندې به کلیک کړم. دې کې به راشم سیټ اپ بیک اپ ته. چې کله سیټ اپ بیک اپ باندې کلیک کړم دا باکس ما ته راغلی. ګوره څه راته وایي سلیکټ ویر یو وانټ ټو سیو یور بیک اپ. دغه بیک اپ چې ته اوس اخلي دا ته کوم ډرایو کې سیف کړې. ګوره سی ډرایو ما ته رانغی، ځکه عام طور باندې څوک سی ډرایو کې بیک اپ نه سیف کوي. که فار ایگزامپل تا د یو سپیسیفیک فولډر بیک اپ اخیستی او تا سی ډرایو کې سیف کو، وینډوز دې خرابه شوله، فار ایگزامپل سیسټم دې نه لګېږي، نو بیا به څه کې بیا ورته وینډوز انسټالې. کله چې وینډوز ورته انسټاله کړي نو هغه بیک اپ دې ځي. نو زه راځم زه ورته یم چې دا ما ته په ای ډرایو کې راته سیف کا. زه به څه والم نیکسټ، یا ته کولی شي په نیټورک کې هم سیف کړي. نیکسټ ورته والم. ښه بیا راته څه وایي وټ ډو یو وانټ ټو بیک اپ. ته څه بیک اپ کول غواړې؟ لیټ وینډوز چوز، ریکمنډډ اور لیټ می چوز. لیټ وینډوز چوز کړي واخیسته نو دا به تا ته د وینډوز بیک اپ واخلي، ځکه وینډوز دا عام طور باندې سی ډرایو سلیکټ کوي. که لیټ می چوز مې واخیسته دا اوس زما مرضي ده، زما خوښه ده چې کوم یو ډرایو نه زه بیک اپ الم یا کوم فولډر نه زه بیک اپ الم. صحیح ده. نیکسټ به کلیک. چې کله مې نیکسټ کلیک کړو نو ما ته ګوره دغه ډرایوونه راته راله، سی ډرایو نه بیک اپ الي که ډي ډرایو نه راته الي. صحیح شوه. زه به دا یې ورته پاک کړم. زه ورته یم چې ما ته دغه فولډر لایبرري بیک اپ واله. انکلود ا سیسټم ایمیج اف ډرایو سی. زه ورته یم ډرایو سی والا ایمیج هم پکې انکلود کا، که نه انکلود کې مې انکلود کا باندې نه به کلیک سکي، صرف دغه یو ورته ما واخیسته. نیکسټ به کلیک. چې کله دې نیکسټ کلیک کو ته ورته سکیجول هم انتخابولی شي، چینج شیډول. دا دې دپاره استعمالیږي چې ته فار ایگزامپل ورته شیډول انتخاب کړي چې ته څومره وخت کې بیک اپ اخلي. ډیلی اخلي، هر ورځ به تا ته الي 7 بجې، هر ورځ ماښام 7 بجې به تا ته بیک اپ الي. خو دا اکثره په دې نادرا کې یا فار ایگزامپل تذکرو ثبت ځایونو کې استعمالیږي چې هغو ته خو د ورځې تقریبا 400-500 کارټونه خل جوړوي یا فار ایگزامپل تذکرې جوړوي. نو دوی چې بیک اپ واخلي که فار ایگزامپل له دوی څخه هغه ډیټا هم لاړه شي، ورڅخه ډیلیټ شي،
کمپیوټر وسوځي یا څه بل کار ورباندې وشي نو بل سیستم کې خو به دې بیک اپ اخیستی کنه. یا فار ایگزامپل دوی په سی ډي کې دا رایټ کوي کوم بیک اپونه چې والي دوی په سی ډي کې رایټ کی او واټر پروف الماری کې دا سیف کې لزان سره چې په هغې باندې نه اور تاثیر کې نور باندې اوبه تاثیر کې پاسې ځای کې دا خپل معلومات ساتي. نو دې لپاره دا دوی ډیلی اخلي هر ورځ دوی بیک اپونه اخلي. اوکې مې کلیک کوم زه ورته فار ایگزامپل منثلی مې ورته واخیسته منثلی به ماته الي میاشت کې څومره ورځ فار ایگزامپل میاشت 15 ورځې راته اخله صحیح شوه دا به اوکې کی کله دې چې اوکې کو سیف سیټینګز ان رن بیک اپ بس دا بیک اپ ورته م راته رن کا نو ګوره ستا بیک اپ به روان شي ستا بیک اپ به سټارټ شي ګوره ستا بیک اپ سټارټ شو ویو ډیټیلز ته راشه تقریبا پوره کېدو والا دی. بیک اپ مکمل شو صحیح ده. دا به چېرته سیف شوی دا موږ سره ای ډرایو کې وي ځکه ما ورته ای ډرایو انتخاب کړی او دا د ما سره زیډ یو ایچ کمپیوټر زما چې کوم د کمپیوټر نیم و نو په هماغه نیم باندې ماته راغی. ښه زه به اوس څنګه دا رن کوم یعنې زه اول غواړم چې هغه فایلونه چې کوم پکې وو فولډر یې پکې وي ویډیوګانې پکې وي هغه اوس ټولې ډیلیټوم څنګه به ډیلیټوم دا ما سره د لایبرري دی کې ما سره فار ایگزامپل پکچر موجود دي دا پکچر ما ډیلیټ کړي نو دا ما ډیلیټ کو هر سره ډیلیټ شو صحیح ده دا ټول ما ډیلیټ کو صحیح ده. اوس زه راځم ریسایکل بن باندې رایټ کلیک کوم امټي ریسایکل بن نه مې هم ریموو کو. اوس زه راځم دا به څنګه رن کوم زه به راشم سټارټ ته کنټرول پینل ته بیک اپ اینډ ریسټور ته دې ځای کې به راشم ریسټور مای فایلز دې ځای نه هم رن کولی شي یا فار ایگزامپل ته وایي چې نه زه ما خپل ځای نه رن کوم دې باندې به ډبل کلیک وکړي چې کله دې ورباندې ډبل کلیک وکړو ریسټور مای فایلز فرام دیس بیک اپ restore file for all user manage space زه ته نه restore my files from this backup دا مې ورته کلیک کله مې چې په دې باندې کلیک کو فولډر یې تا سره دي که فایلونه دي ورته فولډر دي ما سره په دې کې براوز فور فولډر څه به ورشي بیک اپ اف سی یعنی سی کې چې کوم هغه ماته ریسټور کا ایډ فولډر دا دې ایډ کو اوس به راشي نیکسټ ته هلته پوښتنه کوي ویر ډو یو وانټ ټو ریسټور یور فایلز کوم فایلونه چې ستا ډیلیټ شوي دي او دغه بیک اپ دی چیرته غواړي چې هغه فایلونه راوړي ان د اوریجنل لوکیشن په خپل لوکیشن کې ان د فالوینګ لوکیشن کنه ته ورته خپل لوکیشن ورکې زم نه دې ته ضرورت نشته دی کوم ځای نه چې ډیلیټ شوي دی هماغه ځای ته یې راوله ان د اوریجنل لوکیشن کې به کلیک ولګې ریسټور باندې به کلیک کړي. اوس چې تا څنګه ریسټور کو نو را به شي لږ صبر به ورته وکړي او ټول به تا ته ریسټور شي کومې فولډرې چې وي فار ایگزامپل کوم فایلونه چې وو یا فار ایگزامپل ویډیوګانې وي هر څه کوو نو ټول به تا ته څنګه شي ریسټور به درته شي. Your files have been restored زمونږ فایلونه ریسټور شو فینش به کلیک کې اوس ته راشه لایبرري دی وګوره ډاکومنټ دی وګوره پکچرز دی وګوره هر څه دی په خپل حالت باندې راغله. هیله کوم چې دا ویډیو مو خوښ شوی وي دا موږ سره بیک اپ اینډ ریسټور